د هفتې په ورځ د پاکستان د وزیر اعظم شهباز شریف په مشرۍ کې د قومي عمل پلان په اړه د سنټرل اپیکس کمیټي د عملیاتو د پیل کولو د لارې د تراګری ضد ملي کمپاین د بیا فعالولو منظوري ورکړه. په زما نظر د اپریشنونو قدم اخیستل روان دي او د دوار دوارو پاکي جاني نقصان هم کیږي. تیروریزم په کورمه کې وشوه، د هغې نه وړاندې پایله کې مرود کوي، فوجی گانے والے حملے شیوا او دیر کی ہوم تھیرو رس رپورٹوں رس را دو جن تم پا پوستو والے حملے شیوی دی نو او داغی خلاف گامنم نو فوجانا پر عملیات کی نو یو خبارن ممکن دے چکم حالات پاکستان کے پیدا شیوی دی ردی دا پانا با دا فوجی کی عادت و سیاسی کی عادت و فوجوی چی و منظم طریقے سرا پہ و نمی نم ماندے نوی عملی عملیات تیر پیو دا آغی بنیا زمان دا فیصلہ شیوی دا خام خام دې چې فیصله شوی د نومخ کې د مل سوچ وو او دا فیصله وروسته اعلان شو. یو ورځ وړاندې په پایتخت اسلام آباد کې د پاکستان او چین د مشورتي میکانیزم په نوم یوې غونډې ته وینا پر مهال د ګاونډي هیواد چین د بهرنیو چارو وزیر لیو چیان چاو ویلی وو چې په پاکستان کې د چین پانګونه د داخلي ثبات او ښه امنیت سره تړلې دي. خبرو داسې کې په پاکستان کې اکثر نمونه پالیسی جوړی شي خو بیا په هغه باندې هغه شان عمل ونه شي. که چېرې په 2014 کې د هغې نه پس چې کوم د آرمی پبلک سکول کومه پیسه شوې وه، هغه شل نوکاتي یو نیشنل ایکشن پلان جوړ شو، په هغې باندې هغه شان عمل شوی نو نن په کې هېڅ خبرې ضرورت نه. بله غټه خبره دا ده چې تېر شلو کالو کې کله پاکستان دغه پالیسي د ښه او بد وسله والو په نامه دې کې تفریق نه ملان مواتساب د تیز ضرورت نه راته. څېړونکي وایي د تراګری زیاتېدل د چین د سرمایه کاری په عمل اغیز لرلی سي، خو پاکستان دا وخت په کور کې دننه هم د سیاسي غیر استحکام سره مخ دی. د چین ګوره یو فیکټر خو په دې فیصله کې کیدی شي، ځکه د مارچ د شپږویشتمې چې کومه یو حمله وه په چینایانو باندې د خیبر پختونخوا په بیشام کې، دا د پاکستان لپاره یو ډېر لوی ګزار و، د پاکستان د امنیتي ادارو لپاره هم او د پاکستان او چین تعلقاتو لپاره هم، په پاکستان کې د چینایي پروژو لپاره منصوبو لپاره هم، د چین راتلونکي پاکستان کې سرمایه ګذاري اقتصادي تعلقاتو لپاره هم دا یو ډېر لوی زیان و او زیان دی. چین په پاکستان کې د شپږویشت ارب ډالرو په سرمایه کاری سره د سی پیک لومړی پړاو تقریبا بشپړ کړی دی، چې پکې د سړکونو د انفراسټرکچر او توانایي په شمول شاوخوا شپېته پروژې شاملې دي. خو پر چینایي وګړو باندې بریدونو او په پاکستان کې د سیاسي غیر استحکام له امله د پاک چین اقتصادي رهداري عمل سست شوی دی. رابعه پیر، وایس آف امریکا، ډیوا، اسلام آباد.